سلام زموږ د نشپې خبري ساته خره غلاس نن دوشنبه د 1315 نیم کال د وریش پارسمه چې د 2014 میلادي کال د جنوري له اپریل له څلورمې سره سمون لري. سر کې د مهمو خبرونو سره د وارسا او بروکسل له غونډو وړاندې د ژمنو پلي کېدو ته د افغان حکومت هیله مند دی. په عدلي او قضایي ادارو کې د پراخو سمونو په راتلو د حکومت ټینګار. وزارت تربیه، سرانوادی، پلیس و نهادهای دیگر تهیه شده و در مرحله تصویب قرار دارد. در کندز کار پشا و خواستی مکید هوایی و زمکنه عملیاتو بیا پیل. در ولسمشه مرنه ده وسطلو که لخواه در لیابات روختون ده و کارکون که ده وحلو تکمونو ایده ها. او له یونان څخه ترکیې ته د کډوالو د بیرته ستنېدو د بهیر پیل. اوس هم پوره خبرونه ویان سمیع الله جلالزی. افغانستان به د وارسا او بروکسل په غونډو کې د ژمنو شویو سمونو په پلي کېدو سره ګډون وکړي. ولسمشر غني د همغږۍ او ګډې څارنې د پلاوي په غونډه کې وویل حکومت په سمه توګه د نړیوالو مرستو د لګولو په موخه له فساد سره مبارزه د خپلو کارونو په سر کې راوستې ده. بلخوا ولسمشر د ترهګرو شمیر لږ بولي او وایي دوی د نړۍ د ټولو مسلمانانو استازیتوب نشي کولی. بلخوا د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو استازی د افغانستان د راتلونکي په اړه د افغانانو نه ډاډمنوالی د اندېښنې وړ بولي. دغه نسته د دې لپاره د افغانستان لپاره ډېره مهمه ده چې د افغانستان د ژمنو د عملي کولو څرنګوالی به د وارسا او بروکسل په غونډو کې نړیوالې ټولنه له افغان دولت سره د مرستو دوام ته اړه کړي. ولسمشر هم په دغې ناسته کې تر ډېره پر لاسته راوړنو ټینګار وکړ او د ستونزو د له منځه وړلو لپاره د هڅو ډاډ ورکوي. لومړنۍ ننګونه اداري فساد چې پر اقتصادي، سیاسي او امنیتي برخو یې هم سیوری غوړولی دی. موږ غواړو ښه حکومتوالي رامنځته کړو او که خبر داده چې ولسي مرسته له ځان سره لرو. د القاعده د فعالیتونو په اړه خبرداری هم د ولسمشر د خبرو یوه بله برخه وه. د افغانستان جګړه کورنۍ نه ده او ژوره همکاري ته اړتیا لري تر څو موږ د القاعدې د فعالیتونو شاهد نه وو، ځکه اوس ټوله پاملرنه د داعش فعالیتونو ته ده. خود ملګرو ملتونو سازمان له خود افغانستان د اقتصادي ودې په څرنګوالي کې پر ناغېړي او د وزګارۍ پر زیاتوالي سخته نیوکه کېږي. اداري فساد یوه لویه ننګونه ده او د هغه پرمختګ مخه نیسي چې افغانان یې غوښتونکي دي. له دې سره سره ولسمشر هیله من دی چې د خپلو ژمنو په عملي کولو سره د وارسا او بروکسل په غونډه کې نړیواله ټولنه له افغانستان سره د مالي مرستو دوام ته وهڅوي. غواړم چې د وارسا او بروکسل غونډو ته په ډک لاس ولاړ سو او هغه اصلاحات چې په اړه مو یې خبرې کړي وي عملي شوي وي. خو د ناستې په پای کې دغو چارواکو د ناستې په اړه خبرې وکړې. په اوسني وخت کې له افغانستان سره د راتلونکو لږ تر لږه 14 کلونو لپاره د نړیوالې ټولنې د مرستې د دوام لپاره هیله مندي زیاته سوې ده. دا د افغانستان لپاره یو ښه فرصت و تر څو نړیواله ټولنې ته د پرمختګونو په اړه معلومات ورکړي او د پاتې ننګونو د له منځه وړلو لپاره ژمنې وکړي. د وارسا او بروکسل غونډې د نړیوالې ټولنې د مرستو د ترلاسه کولو لپاره یو مناسب فرصت بلل کېږي. د بروکسل په غونډه کې به د افغانستان د امنیت، سیاست او پرمختګ په اړه بحث وسي او دا دوې ناستې به داسې فرصت وي چې افغانستان د نړیوالې ټولنې باور ترلاسه کړي. اقدامات متاسفانه کافی به خاطر نیست که عمق فساد، مخصوصا فساد اداری، بسیار بسیار متاسفانه باید بگویم که نهادی نشده. که څه هم ولسمشر غني د ښې حکومتوالۍ د رامنځته کولو، د قضایي نظام د ښه کولو، د اداري فساد پر خلاف د مبارزې، د بانکي نظام د سمون او د حقوقي قوانینو د بدلون په اړه نړیوالې ټولنې ته ډاډ ورکوي، خو د ملګرو ملتونو سازمان د راتلونکي لپاره د افغانانو د نه ډاډ په اړه اندېښنه لري او د ملي یووالي له حکومت څخه غواړي لاملونه یې پیدا کړي. د ولسمشر دویم مرستیال په نږدې راتلونکي کې د هیواد په عدلي او قضایي ادارو کې د پراخو سمونو د راتلو خبر ورکوي. سرور دانشوی د سمونو د راتلو ښې حکومتولۍ او له فساد سره د مبارزې په موخه ډېر ژر د ولسمشر په مشرۍ یو عالي شورا خپل کار پیلوي. ښاغلي دانش ولسي جرګې ته د کورنیو چارو د کاندید وزیر، د لوی څارنوالۍ د کاندید رئیس او د سترې محکمې په عالي شورا کې د یوه کس د معرفي کېدو پر مهال وویل په قضایه قوه کې به پراخې سمونې راشي.
د کورنۍ چارو نوماند وزیر تاج محمد جاهد، د لوی څارنوالۍ نوماند رئیس فرید حمیدی او د سترې محکمې د عالی شورا د غړیتوب لپاره نوماند محمد زمان سنگری د دوشنبې پر ورځ د ولسمشر د دویم مرستیال لخوا ولسی جرګې ته د باور رای د ترلاسه کولو لپاره معرفي شول. سرور دانش د ښې حکومت ولې د وړاندې کولو لپاره د حکومت د ژمنې خبره کوي. برنامه ملی اصلاحات عدلی و قضایی با عنوان راهنمای اصلاحات در محاکم، وزارت تربیه، سارنوالی، پلیس و نهادهای دیگر تهیه شده و در مرحله تصویب قرار دارد. دا ولسمشر مرستیال زیاتوی افغانستان په اوسنی وخت کې په حساس پړاو کې دی. دشمنان این مرزوبوم تصمیم دارند به خیال خام خود با حملات تروریستی و انتحار و انفجار مردم ما را در مسیر ترقی و پیشرفتش دچار شک و تردید نمایند، اما این آرزو را به گور خواهند برد. لا بلی خو د ولسی جرګې رئیس له ولسمشر څخه غواړي ژر تر ژره د ملي دفاع او ملي امنیت عمومي ریاست لپاره نوماندان هم د باور رای د ترلاسه کولو لپاره دغه جرګې ته معرفي کړي. هر روزه ما پیوسته شاهد ناامنیه و تلفات هستیم. با ارگانهای امنیتی با مسئولیت این قضیه برخورد کرده باشه، وزیر محترم دفاع را و ریاست عمومی امنیت ملی را به معرفی بگیرند. ټاکل شوی ده ولسی جرګه د کورنیو چارو د نوماند وزیر او د لوی څارنوالۍ د نوماند رئیس او د سترې محکمې د عالي شورا د غړیتوب لپاره د نوماند د تحصیلي سنو او کاري مخینې له څېړلو او د هغوی د پروګرامونو له اورېدو وروسته د دوی په اړه رایګیري وکړي. د ټاکنو لپاره د مدني ټولنې د بنسټونو شبکه د ټاکنیزو کمیسیونونو د کمیشنرانو د ټاکلو لپاره د غوروي کمیټې پر جوړښت نیوکه کوي. د دې شبکې غړي په دې باور دي چې د غوروي په کمیټه کې پوهه او ناپیلتوب په پام کې نه دی نیول شوی. بل خوا د ولسمشر دویم مرستیال ټینګار کوي چې حکومت د ټاکنیزو سمونو په برخه کې ژمن دی او د غوروي کمیټه به ډېر ژر خپل کار پیل کړي. د غوروي د کمیټې په جوړښت کې د مدني ټولنې د استازو کمښت او د دولتي ادارو د استازو زیاتوالی د هغه اندېښنه ده چې د ټاکنو لپاره د مدني ټولنې د ادارو شبکه یې مطرح کوي. د اساسي قانون د 125 مادې پر خلاف د غوروي کمیټې د غړو په توګه د ملي شورا رئیسانو او سترې محکمې رئیس ټاکل هم د دغې کمیټې حقوقي اعتبار زیانمن کړی دی. اگه اصلاحات در نظام انتخاباتي به وجود نبیایم، با ګمان اکسین که دایر شدن انتخابات هیچ معنی نداره. لابل خواه حکومت غوروي د کمیټې د کار پر پیلېدو او د ټاکنیزو اصلاحاتو د راوستلو لپاره پر هڅو ټینګار کوي. کمیټه گزینش در همین روزها اولین جلسه خود را برگزار کرده و کار خود را رسما آغاز خواهد کرد. لادی مخکې داسې خبر داره ورکړل شوی که د غوروي کمیټه زر تر زره کار پیل نه کړي، حکومت به د ملي شورا ولسوالۍ د شوراګانو د انتخاباتو لپاره فرصتونه له لاسه ورکړي. د کندوز ښار په شاوخوا سیمو کې د ترهګرو د له منځه وړلو په موخه ځمکني او هوایي عملیات روان دي. په کندوز کې د پوځ چارواکي وایي د عملیات له یوې اونۍ راهیسې د یاد ولایت په یو شمیر برخو کې روان دي او تر اوسه د کندوز ښار څو کلي د مخالفینو له شتونه پاک شوي دي. دا چارواکي زیاتوي افغان پوځیان په دې سیمو کې کور په کور پلټنې کوي. جګړه د کندوز ښار التین کلي ته غځېدلې ده. له دواړه لورو ډزې اورېدل کېږي. له څو ورځو سختو جګړو وروسته د دغې سیمې ډېری برخې له طالبانو پاکې شوي او اوس افغان ځواکونه کور په کور طالبان تعقیبوي. د حواله لارې هم د طالبانو پر سنګرونو بریدونه کېږي. په دغې سیمه کې تر اوسه طالبانو کلک سنګرونه لرل، خو په دغو بریدونو کې دا سنګرونه ویجاړ شوي دي. به تعداد 21 نفر دشمن کشته، 32 نفر زخمی، 2 تا آنویشان از بین رفته. د کندوز په څو برخو کې جګړه روانه ده. دغه پوځیان له ټولو امکاناتو کار اخلي تر څو په دې جګړه کې بریالي سي. مردم زون شمال شرق اطمینان میتم، اعلان نابودی دشمنان مردم افغانستان. ما آماده هر نوع وظیفه در نربطات زون شمال شرق می باشیم. انشاءالله ما عملیات مدامه داره. اگر کمک نشوه به بی توجهی مردم به حال خودش بگذارن، فکر میکنم فاجعه کندوز تکرار خود. په کندوز کې د ترهګرو فعالیتونه د اندېښنې وړ کیدای سي. ښایي همدا د دې لامل سوی وي چې افغان ځواکونه د دغو جنګیالیو د له منځه وړلو لپاره مټې رانغاړلې وي.
د ولسمشری مانی و ساتونکې د یک شنبه په ماښام د کابل ښار د علی آباد د روغتون یو کارکونکی وهلی ټکولی دی. د یاد روغتون چارواکي وایي وروسته له هغه چې د دوی کارکونکي د روغتون عاجلې برخې ته د دریو کسانو د ننوتو مخه ونیوله، د ولسمشری یو ساتونکي دا کس ووهه او د دوی کارکونکی اوس خبرې نشي کولی. بلخوا د ولسمشری مانی د امنیت د څانګې مسؤول وایي دا ادعاوې به وڅېړي. دا کس د یکشن به پښپې د علی آباد روغتون په عجلات څنګه کې دند تر سره کولم، خو اوس په خپل په همدې برخه کې بستر شوی او خبرې نشي کولای. ډاکټران د هغه روغتیایي وضعیت د اندېښنې وړ بولي. د علی آباد روغتون مسولین وایي د نوموړي روغتون د کارکونکو هغه وخت ولسمشر د وساتونکو لخوا وهل شو چې د څنګ ته د دې کس او ورسره دوه نور وسلوالو د ننوتلو مخه ونیولم. نولیم به شو بود که یک مریض به لایه درد لپاتن به شفاخانه مراجعه کرد، سه نفر پایواز داشت و از طرف دکتر صاحبا داخل بستر گردید. گرچه جایی نداشتیم در اتاق مراقبت ما بستر گردید و از در اتاق مراقبت ما کس از طرف شما پایواز را اجازه نمیدیم. و این سه نفر که داخل مراقبت می شدن با زور کارگر مدان دروازه شده بود. یا اول ما معرفی امرایشان نبدیم که یا کی هستن، بس اونایی که وقتی که جنجال برپا شد با قماندان صاحب کندلک آمد و خود معرفی کردن که ما بردیگاردای رئیس جمهور هستیم به نام شاکر نام. د روغتون مسئولین وایی در روغتیه کارکونکو پا وړاندې له دغه راست چلندونو څخه تر پوزې راغلی دیم. شاپور جان کارگر عملیاتخانه سرویس جراحی عمومی هستن و شاو توسط زورمند مرد در تکوب قرار گرفتن و مروز به یک پولی ترما و در این حال طریق قفی دماغی قرار گرفتن. البته مریض وضعیتشان خوب نبود، استفراغات دلبدی شدید داشتن. خو ولسمشری دفتر په دې اړه داسې نظر لرین. نه جنگ کده نه دیگه کده، نه مده ما به شفاقانه هستیم. لطف کنین آبرو این مملکت و منطبدار حفظ بکنین، امید لطف بکنین. من ما به شفاقانه هستیم، مریضم دیدیم، مریضم کدام دانه داره. این انجال روان هستیم بشه رئیس شفاقانه که رئیس شفاقانه رو ببینیم امیر مجور میکنیم و امیر شما لطف بکنین از این گزارشات پیشه. دا لومړی ځل نه دی چې په کابل کې د روغتونونو کارکونکي د وسلوالو لخوا وهل ټکول کېږي. څو میاشتې مخکې هم د جمهوریت روغتون کارکونکو له هغې وروسته کار بندیز وکړ چې وسلوال کسان روغتون ته په ورتلو سره یو ډاکټر ووهه. نور خبرونه هم له روغتر لږ ځنډ وروسته وړاندې کېږي. د هم خراغلاس ده هم د خبرونو دوام. هغه زده کوونکي چې د کانکور په ازموینه کې لوړې نمرې ترلاسه کړي له حکومت غواړي چې له هېواده بهر د زده کړو زمینه ورته برابره کړي. فرامرز رحیمي غواړي ډاکټر شي او په هېواد کې د معیاري روغتون په جوړولو سره بهر ته د ناروغانو د تګ مخه ونیسي. فرامرز تیر کال هم په کانکور ازموینه کې ګډون کړی و او لوړې نمرې ترلاسه کړي او د لوړو زده کړو وزارت پلاوي هغه په درغلی تورن کړ او یو کال یې له زده کړو بې برخې کړ. دغه ځوان بیا هڅې وکړې او خپلې موخې ته ورسېد. د نوموړي پلار وایي فرامرز په ښوونځي کې هم لومړی و او په کانکور کې هم ښه بریا ترلاسه کړې. با تلاشا و زحمات شب و روزی و طاقت فرسا و نفسگیر فرامرز جان تانست با بیترین درجه و با عالیترین درجه که ای آرزوی ما بود و من ای انتظار داشتم با شناختی که از استعدادهای فرامرز داشتم. فرامرز د درې سو څلوېښت نمرو په ترلاسه کولو طب پوهنځي ته بریالی شو. فرامرز له حکومت غواړي له هېواده بهر ورته د زده کړو زمینه برابره کړي. می خواهم که دری را بندر تنها نگذارم و همونطور که بقیه افتخار آفرین های کشور ما پشتیبانی کردم، حمایت کردم، از من حمایت کنم و برای من فرصت های برابر کنم تا من بتونم هم یک طبیب حاضق و طبیب واقعی برای دردهای جامعه درد دیده خوب باشم. دن مولی روروایی در فرامرز به حتو او زیاری باور درلود. زحماتی که ایمی کشید، نظر به تلاش هایی که ایمی کرد، نظر به دقت که برای درس خودش و کوشش های فراوانه که میکرد، واقعا از این انتظار داشتم. خوش شکر که به موی انتظاری که ما و خود از این داشتیم و همچنین استادای از این داشتم و دست پیدا کرد و مقام را از دان خود کرد. د فرامرز کورنۍ له حکومت غواړي د ښوونیز بهیر د ودې لپاره کار وکړي او په ښوونځیو کې مسلکي او تجربه لرونکي ښوونکي وګماري. تفاهم از حکومت محترم است که به ازدیاد مکاتب و با ازدیاد استادای اساتید بسیار عالم و فهمیده و دانسته و غمخور بکوشند که زیاد شده و اولاد وطن به مدارج عالی تعلیم و تربیت نالشان. فا
فرامرز وای په کانکور کې یوازنه انتخاب ته 15 و چې خپل د هلی ته ورسید. درې کسان د 3 میلیون افغانۍ په بدل کې د برمتکونکو له منګولو خلاص شول. دا درې ځوانان وایي کله چې له دایکندي ولایت څخه کابل ته روان وو د وردګ ولایت په جلریزو سیمه کې برمته شول. د دې ځوانانو خپلوان وایي امنیتي چارواکو د یادو کسانو په خوشې کېدو کې هیڅ کار نه دی کړی او دوی اړ شول چې برمتکونکو ته ډېرې پیسې ورکړي. دغه درې تنه کابو یوه اونۍ د سړي تښتونو په بند کې وه او سختې ورځې تېرې کړي. مر روزها او شبها مر د چا میمان نگهداری میکرد، لدکوب میکرد، خواهانم پیسه هم گفت بدن. محمد موترشل بون کهیده ای او ده کابل دایکوندی پر لاره تکره تکوی اغا وای پر لاره تل امنیتی سنزو سر مخه مخوی. کسی نبود که ما رو یاری کنه، هیچ کسی نبود، هیچ پلیس نبود که حتی دم رو بروی ولسوالی که یک معامله صورت میگیره امو قدر نبودن که ما را یا یک مثلا پیسه ای زمانی که ما گب زدیم اونجی مگفت ما بخاطر شما او کار نکدیم. بخاطر ما او کار نکدید وقتی که ما را رها کردن. وقتی که ما را رها کردن چرا پیسه را گرفتن چرا تعقیبش نکدید؟ د دغه غزوان خپلوان وایي له هغه وروسته چې امنیتي مسؤلینو د دغو کسانو د خوشي کولو لپاره هڅې ونه کړې دوی ته اړ شول چې ځمکه او شتمني وپلوري او 3 میلیونه افغانۍ سړي تښتونکو ته ورکړي. دیگه دونجی که می مسافره دیگه از گب زدن می مانه همگی انتظار مرگ می کشن امنیت وجود ندارد. در بدل هر جوان ما مبلغ هنگفت را از ما طلب کردن که ما هیچ گونه توانایی در خود ما نداشتیم و دست به این زدیم که همون زمین و دارایی خودمان را حراج بکنیم به فروش برسانیم تا اینکه این ازان من را از چنگ اینها نجات بدیم. لابلی خواهیشن حکومتی چارواکو دو قدره زوانانو د خلاصون لپاره د مرست خبر کرده و خودوی وی هیچ چا لاغوی سرم رستن ده کرده. نور خبرونه تر لږ ځنډ وروسته. د هم د خبرونو دوام. د لومړي ځل لپاره د کابل په طبي پوهنتون کې د اپ تو ډیټ پروګرام کارونه پیل شوه. د کابل د طبي پوهنتون محصلین د یاد پروګرام له لارې کولی شي طبي معلومات او د ناروغیو د درملنې لارې چارې زده کړي. د یاد پروګرام کلنی لګښت 40,000 امریکایي ډالره دی چې په هالنډ کې د افغان کډوالو لخوا ورکول کیږي. بلخوا د کابل د طبي پوهنتون رئیس وایي محصلین له دې وروسته اړ نه دي چې په لوړه بیه طبي کتابونه واخلي. اپ تو ډیټ انټرنیټي پروګرام داسې پروګرام دی چې د نړۍ په 90% معیاري طبي پوهنتونونو کې کارول کیږي. دا پروګرام د لومړي ځل لپاره د کابل په طب پوهنتون کې پیل شو. پروګرام $40,000 بود بر یک سال. ما هموطنان خود را در خارج کستن زحمت دادیم، دکتران که در اینجا میشستن در کشور هلند و همچنان شفاخانه که دارند، یعنی از هر سون کمک شده بر ما که این پول تا دریافت کنیم که فاکولته کابل کمک کریم. د کابل طب پوهنتون محصلین د دغه پروګرام د کارول لپاره چټک انټرنیټ ته اړتیا لري. دا پروګرام د لومړي ځل لپاره په 2014 کال میلادي کال افغانستان ته راوړ په کابل طب پوهنتون لپاره. نو دا بدون شک چې دا د فواید او د ګټو څخه پرته نشي کېدای. لا بل خو د کابل د طب پوهنتون رئیس وای په تیرو څو کلونو کې د نړۍ له یو شمېر طبي پوهنتونونو سره د نوموړي پوهنتون اړیکې پراخې شوې او موخه یې د نړۍ په روغتیایي برخو کې له نوښتونو د محصلینو خبرېدل دي. سو ازینه رو نامې پردازن و فعلا هم که شما میبینین اونا کورس ها رو آمدن تدویر بکنن. 6 تن از دکتر صاحب آمدن و این کورس ها صاحب میشه که محصلین ما آمادگی پیدا بکنن. با ما مستمر هستیم راهکارا رو پیدا کنین که محصلین ما و استادای ما بسیار با علاقه مندی بتانن از استفاده کنن. در کابل په طب پوهنتون که 3,000 محصلین په و بیلابیل و پوهنځیو که په زده کړو بوختیم. نه هم د خبرونو دوام. د کندهار ولایت 60% اوسیدونکي له روغتي خدمتونو بې برخې دي. د کندهار والی وایي که څه هم یاد ولایت ډیر نفوذ لري خو اوس یوازې 40% اوسیدونکي روغتي خدمتونو ته لاسرسی لري. بل خو د عامې روغتیا وزیر کندهار ته په سفر کې د درملو د زیرمه کېدو لپاره یو نوی مرکز پرانیست.
په کندهار ولایت کې د یو روغتیا مرکز پرانیستل. دغه مرکز د امر روغتیا د وزیر لخوا پرانیستل شو. د امر روغتیا وزیر وایي د دې مرکز په جوړېدو سره د کندهار د امر روغتیا ریاست کولای شي د کندهار، هلمند، اروزګان، زابل او نیمروز ولایتونو په 34 ولسوالیو کې ښځو او ماشومانو ته د واکسین د لوړ کیفیت خدمتونه وړاندې کړي. کاری را که به همکاری مشترک و رهبری با خرد شما، همکاری یونیسف، ساعتامه محترم، این مرکز موافقت کتلوی را که نه تنهایی به ولایت قندار است، بلکه بر 5 ولایاتی که در جوار ولایت قندار قرار داره از این بهره‌مند خواهد شد. چون موضع مشکل دهی داشتیم ما که اکثریت مادرها و اطفال مرگ و میرش دالم اسباب از سبب امراض است که توسط واکسین قابل وقایه است. لابل خود کندهار والی وایی د دې ولایت 60% اوسیدونکي له روغتیا خدمتونو به برخې دي. نوموړی د دې مرکز جوړېدل د روغتیا خدمتونو په ښه کېدو کې اغېزمن بولي. متاسفانه دغه کلینیکونه چې ډیزاین شوي ده د کندهار نفوس د 1,000 نفوس پر اساس ډیزاین شوي ده. د حال چې د کندهار نفوس د 2,000,000 شاوخوا دي، اضافه ده که این خلق سی خدمات ده متاسفانه از رسانه ده چه حدیت لکه استاس خاص توجه واقعی. دغه مرکز په درې پوړیزه ودانۍ کې خپل کار پیل کړ چې د واکسینو په ساتلو او زیرمه کولو سربیره سالون او دفترونه هم لري. د هیواد په شمال کې یو شمیر مدرسې او جوماتونه د افغان ځواکونو پر ضد تبلیغات کوي. د هیواد په شمال کې د پامیر د 208 حوزې د پولیسو قمندان وایي تر اگر په یو شمیر مدرسو او جوماتونو کې د افغان ځواکونو پر ضد منفي تبلیغات کوي. جنرال باباجان طالبان او داعش د افغانستان دښمنان ګڼي او وایي افغان پوځیان باید د دوی پر وړاندې خپلې مبارزې ته دوام ورکړي. د هیواد شمالي ولایتونو په یو شمېر جوماتونو او مدرسو کې دولت او افغان ځواکونو پر خلاف د تبلیغاتو د زیاتوالي په اړه د شمال د امنیتي چارواکو اندېښنې. د هیواد په شمال کې د 208 پامیر زون قمندان وایي ترهګر او د افغانستان دښمنان هڅه کوي د هیواد شمال نام نه کړي او خلک د حکومت پر خلاف وهڅوي. در مدارس، در بعضی جاها، مساجد، جایی که امیال در شمال هستیم، وایدا شما خواهش میکنم از علمای دین خود، از بزرگای خود، اونجا تبلیغ میشه، کسی که همیجا هست، در حالی که هیچ نوع ارتباطی گپاش به نفع چی نیست، ولی خودش میخواد به دست خود وطن خود مردم خراب بکنه. د هیواد په شمال کې دغه لوړپوړي امنیتي چارواکي داعشیان او طالبان د اسلام او افغانستان دښمنان بولي او وایي افغان ځواکونه به د دغو ډلو تر له منځه وړلو پورې خپلې مبارزې ته دوام ورکړي. یعنی پیشمو فرق نه، دشمن دشمن، هر کی که مردم افغانستان په خاک به خون میکشانه، هر نامی که سر گذاشته میشه دشمن است. لابل خو د هیواد شمال یو شمېر اوسیدونکي له افغان ځواکونو غواړي د ترهګرو د فعالیتونو مخه ونیسي. نیروهای امنیتي همې خواهشه داریم که نیروهای امنیتي باید د مخاطر امنیت افغانستان کوشش و تلاش زیاد بکنه. شب و روز باید بیدار باشند تا که امنیت شهروندای ما تأمین شود. ما هم در خدمت شان هستیم. د 208 پامیر زون د پولیسو قمندان د هیواد شمالي سیمو له اوسیدونکو غواړي په هیواد کې د امنیت او تلپاتې سولې د ټینګښت او همداراز افغان ځواکونو ته د روحیې ورکولو لپاره په غونډو کې، مدرسو او جوماتونو کې د ترهګرو د تبلیغاتو مخه ونیسي. په تېر یوه کال کې په بدخشان ولایت کې د نجونو او ښځو د ځان وژنې او یا پیښې ثبت شوې دي. د بدخشان د بشري حقونو ولایتي کمیسیون په دې ولایت کې د میرمنو او نجونو د ځان وژنې او د تاوتریخوالو د پیښې د زیاتېدو په اړه اندېښنه ښیي. دوی وایي میرمنې ځکه ځانوژنې ته ډېره مخه کوي چې پر وړاندې تاوتریخوالي ډېر شوي دي. د بدخشان د بشري حقونو کمیسیون سیمه ییز دفتر وایي په دغه ولایت کې د ښځو پر وړاندې تاوتریخوالي په زیاتېدو دي. د دغه ولایت مسؤلین وایي تاوتریخوالی د دې لامل سوی چې په نوموړي ولایت کې میرمنې ځانونه ووژني. موضوع دیگری که باعث نگرانی دفتر ولایتی کمیسیون مستقل حقوق بشر در ولایت بدخشان گردیده است، آمار قصد خودکشی های زنان در ولایت بدخشان است که آمار خیلی بالا هست. په بدخشان کې د بشري حقونو کمیسیون د سیمه ییز دفتر مسؤله وایي د تیر هجري لمریز کال په دغه ولایت کې د ښځو او نجونو د ځان وژنو څه د پاسه اویا پیښې په دغه کمیسیون کې ثبت شوي دي. خشونت علیه زنان به اساس آماری که به ما مراجعه کرده فیصدیش بالا است. یعنی ساعت قبل 34 مورد بود، ولی متاسفانه و شوربختانه امسال به 45 مورد رسیده که ما ایره میتونیم خیلی آمار بالا بگیم.
نامنه نالوستی به وزلی و همدار از او ناسم دودونه ده خزو پورانده ده تاوتریخ والی ده زیاد والی لاملونه بلل که گی زنا ده که وضعیت قرار دارم که مثلا از بیسوادی رن میبرن و از فرق رن میبرن از آن فنانات ناپسند رن میبرن و مشکلات زیادی است که زنا با اون مواجه از همه دست پنجه نرم میکنن سوال اساسی اینجاست که چرا در طی 13 سال حکومتداری آقای کرزی و 2 سال حکومت وحدت ملی زنان نتوانستند به حقوق انسانی و آزادی و برابریشان دست په بدخشان کې د ښځو د حقونو فعالین د میرمنې د حقونو له دفاع کوونکو ادارو څخه غواړي د میرمنو په وړاندې د تاوتریخوالي د مخنیوي لپاره د عامه پوهاوي پروګرامونه عملي کړي. د بلخ ولایت پولیس د 2.5 کیلوګرامه تریاکو او 3 کیلوګرامه هیروینو او 9.5 لیتر الکولي څښاکو د نیولو خبر ورکوي او وایي په دې اړه د نشه توکو شپه قاچاق وړونکي نیول شوي دي. د بلخ امنیه قمندان وایي یو قاچاق وړونکي په خپله ګیره کې 400 ګرامه هیروین ځای پر ځای کړي وو او غوښتل یې چین ته یې ولیږدوي، خو د مزار شریف ښار په نړیوال هوایي ډګر کې ونیول شو. لا قانون سرغړون کې چې شمیرې شپږو تنو ته رسیږي د نشه توکو د قاچاق په تړاو نیول شوي دي. د بلخ پولیس وایي له دغو کسانو څخه تریاک، هیروین او الکولي څښاک ترلاسه شوي دي. د مقضی 13 ګرام مواد مخدر او 32 ګرام تریاک دو نفر است که دوسیه یې تکمیل شده و او را روان کرده به مراجع عدلی. در گرفتاری 49 لیتر مشروبات دهی هم به مظلومیت یک نفر است که را هم روان کردن به مراجع عدلی. 400 گرام مواد مخدر شیشه است که 3 نفر مظنون داشته. د بلخ د امنیه قمندان د دغه ولایت په لرې پرتو سیمو کې د کوکنارو کښت نه ردوي، خو وایي ترهګر د کوکنارو د کښت او د نشه یي توکو د قاچاق د پراختیا په لټه کې دي. دشمنای کشور با استفاده از این کشت کوکنار اینا میخوان اقتصاد خود از این طریق تقویه بتن و مصارف خود از اونجا بگیرن، باز اصلا بگیرن و تجهیزات خود اکمال کنن و زندگی روزمره خود پیش برن و در مقابل دولت جمهوری اسلامی افغانستان بجنگن. د بلخ پولیس وایي د قاچاق کوونکو عدلیه او قضایي ادارو ته معرف شوي دي. په اروزګان ولایت کې د وروستیو اورښتنو له امله 11 تنه ووژل شول. د اروزګان سیمې چارواکي وایي په دې ولایت کې وروستیو اورښتنو خلکو ته ځاني او مالي تاوانونه اړولي دي. د اروزګان والي وایي د دې اورښتنو له امله په لسګونه کورونه او په سلګونه جریبه ځمکه زیانمنه شوې ده. په تیره یوه اونۍ کې د هیواد په ډیرو ولایتونو کې سخت ورښتونه وشول چې په یو شمیر ولایتونو کې خلکو ته ځاني او مالي زیانونه هم رسولي دي. د اروزګان والي وایي د باران د ورېدو له امله په چارچینو، د راوت، ګیزاب او ترینکوټ کې 11 تنو ژوند له لاسه ورکړی دي. مالی تلفات ډیر زیات لري. هغه پروژې چې موږ د خوړونو د بندولو په خاطر وي هغه وړي دي، د خلکو خوړو بزمکې وړي دي، حاصلات یې له لاسه ورکړي دي. تر اوسه هغه نهایي ارقام نه دي راغونډ شوي. کمیټې ته وظیفه سپارل شوې ده چې کله هغه ارقام راغونډ شي نو انشاءالله تاسو سره به یې شریک کړو. سختو ورښتونو او سیلابونو په اروزګان ولایت کې په لسګونه کورونه او په سلګونه جریبه ځمکې ویجاړې کړې دي. د دغو طبیعي پیښو د قربانیانو کورنۍ پر سیمه ییزو چارواکو په نیوکې سره وایي که څه هم اروزګان یو غرنی ولایت دی، خو مسؤولو ادارو په دې اړه هیڅ تیاری نه درلود. او د پوهنې وزارت د ودانیزې برخې کارکوونکو د خپلو امتیازي حقونو د نه ترلاسه کېدو په غبرګون کې د دې وزارت په وره کې د اعتراض خیمه ودروله. دوی وایي یو کال او دوه میاشتې کېږي چې خپل امتیازي حقونه یې نه دي ترلاسه کړي او له ولسمشره غواړي چې د دوی ستونزه هواره کړي. اعتراض کوونکي وایي د پوهنې له وزارت سره د دوی د هوکړې له مخې ټاکل شوې وه چې دوی د میاشتنیو تنخواو تر څنګ امتیازي حقونه هم ترلاسه کړي، خو تر اوسه دا کار نه دی شوی. د پوهنې وزارت کابو سلو انجینرانو او د ودانیز ریاست کارکوونکو د دغې ادارې په مخ کې د اعتراض خیمه ودروله. دوی وایي له یو کال او دوو میاشتو راهیسې امتیازي معاشونه ترلاسه کړي. اعتصاب کاری ما به دلیل نپرداختن معاشات ما از 16 ماه بدین سو است که
در این مدت ما به مراجع مختلف و ارگان های دولتی ما مراجعه کردیم و با انبوهی از اسناد و شواهد و مدارک برگشتیم. دیگه تا حالا جواب قناعت بخشی از طرف مقامات زیر ربط دیگه قبول نگرفتیم. پارسه ما میاشده چه من ماشونه نجرا کیگیده دولت لخوا، البته اگه ماشونه چه من پی استخدام شوی هستو. من د رئیس جمهور د فرمان پاس اس د کمیسیون اصلاحات اداري موافقه او د وزارت معرف پیشنهاد پاس اس من ته مو امتیازي ماشونه ټاکل شو، یعنی مخکې دې نش تقرر صورت نیسی من ماشونه هغه کېده ریاست جمهوری او کمیسیون منظور کړی و. دوی وای تر هغه وخت چې وختنی عملی نشي خپل اعتراض ته دوام ورکړي. منګه د رئیس جمهور نه دغه خواست کوو چې زمنګه دغه ماشونه د اجرا کې مونږ ته خپل ماشونه راکړي. د ملک اقتصاد مونږ په دې ماشونه باندې جوړیږي. د پوهنې وزارت په دې اړه لڅ ویلو ډډه وکړم. د پوهنې وزارت کارکونکي په تیرا بیا خونکي په وروستیو کلونو کې د ماشونو په برخه کې لډیرو ستونزو سره مخامخ دي، خو ویل کېږي چې حکومت د بودیجې د کمښت له امله د دې وزارت کارکونکو په تیرا بیا خونکو امتیازي پیسې نشي ورکولی. تر لږ ځنډ وروسته به بهرنۍ خبرونه وړاندې شي. دا هم بهرنی خبرونه. له اروپای ټولنې سره د ترکیې د هوکړې وروسته د لومړي ځل لپاره له یونان څخه ترکیې ته د کډوالو دوه ډلې ستنې شوې. د دې کډوالو شمیر 131 تنو ته رسېده. ټاکل شوې ده په راتلونکو ورځو کې هم په سلګونه افغانان چې د پناه اخیستو وړاندیزونه یې د اروپایي هیوادونو لخوا رد شوي له یونان څخه ترکیې ته ولېږدول شي. له یونانه ترکیې ته د کډوالو د بیرته ستنولو لړۍ د دوشنبې پر ورځ رسمن پیل شوه. اروپایي ټولنه وایي په یونان کې ټول اوسني کډوال به چې د اروپایي هیوادونو لخوا یې غوښتنې نه منل کیږي بیرته ترکیې ته ستانه کړی شي. اتشپېته کډوال په یوې کښتۍ کې او 38 مسافر په بله کښتۍ کې ترکیې ته ولېږدول شول. ډیری هغوی پاکستانیان و، خو یو شمیر بنګلادیشیان هم د هغوی په ډله کې و. د اروپایي ټولنې د پولو د ادارې افسران د هغوی ملتیا کوي. له یونانه ترکیې ته له هر کډوال سره د اروپایي ټولنې د پولو د ادارې یو افسر ملتیا کوي. د ټولو هغو پناه غوښتونکو غوښتنې چې بیرته ستنول کیږي څیړل شوي او بیا پریکړه شوې ده. یوازې د دغه کار له ترسره کولو وروسته کډوال ستنول کیدلای شي. ټاکل شوې ده له یونانه ترکیې ته د نورو هیوادونو د هر کډوال د ستنولو په بدل کې په اروپایي هیوادونو کې د سوریې یو کډوال د پناه اخیستونکي په توګه ومنل شي. د نړۍ څه باندې اویا اوسنیو او پخوانیو مشرانو د پیسو د سپینولو او له مالیاتو څخه د تیښتې په موخه له یوه پانامایي شرکته مرسته غوښتې ده. د یوه پانامایي شرکت افشا شوي سندونه ښکاره کوي چې د روسیې، سوریې او ایسلند ولسمشرانو، د پاکستان اوسني لومړي وزیر او د نړۍ یو شمېر نورو مشرانو له دې شرکت مرسته غوښتې ده. بلخوا د دې سندونو د افشا کېدو په اړه د نړۍ یو شمېر مشرانو سخت غبرګون ښودلی دی. د پاناما د یو شرکت لخوا له مالیې نه د تیښتې لپاره له پانامایي شرکت نه د نړۍ د یو شمېر هیوادونو د مشرانو او پانګوالو د مرستو د اخیستو په تړاو د اسنادو له خپرېدو وروسته د نړۍ د هیوادونو سلګونه پانګوال او مشران نن له پلټنو او ګروېږنو سره مخ شول. زه فکر کوم چې دا زموږ د ټولو لپاره یو خبرداری دی. هغه کسان به چې دا کار یې کړی له توندو غبرګونونو سره مخ شي. خو د نوي زیلاند لومړی وزیر د دغه هیواد پر وړاندې تورنه ردوي. نوی زیلاند د مالی ورکولو رانه قوانین لري، لکه څنګه چې زموږ د مالی ورکولو قوانین په 2014 کال کې د اقتصادي پراختیا د سازمان لخوا وکتل شول. هغوی دا قوانین تایید کړل. دغه راز پاکستان د لومړي وزیر نواز شریف د کورنۍ پانګونې هم ډاګدې شوې دي. د دغو سندونو له مخې که څه هم نواز شریف په کور دننه او بهر د ځان پر نوم کوم شرکت نه لري، خو د کورنۍ په نوم یې لسګونه شرکتونه شته. تر لږ ځنډ وروسته به اقتصادي خبرونه وړاندې شي. دا هم څو اقتصادي خبرونه. د افغانستان د صنایعو د ټولنې چارواکي وایي په هیواد کې د آیس کریمو د تولید 40 فابریکې کار کوي او د دې فابریکو څه باندې 20,000 کسانو ته د کار کولو زمینه مساعده کړې ده. دا ټولنه وایي که له دې فابریکو ښه ملاتړ وشي نو کاروبارونه به یې نور هم ښه شي. بلخوا یو شمېر فابریکه لرونکي وایي د آیس کریمو په برخه کې د ځان بسیاینې لپاره افغانستان باید د بهرنیو هیوادونو د آیس کریمو د وارداتو مخه ونیسي.
په هیواد کې د آیسکریم د تولید په برخه کې څه باندې $160 میلیون پانګونه شوې ده. د افغانستان د صنایعو د ټولنې چارواکي وایي د خامو توکو نشتوالی، د برېښنا نشتوالی، د بازار نشتون او د پانګوالو نه ملاتړ او له نورو هیوادونو د آیسکریم خورا ډېر واردات په هیواد کې د آیسکریم د کارخونو د تولیداتو پر وړاندې لوی ستونزې دي. دغه چارواکي زیاتوي که د آیسکریم د کارخونو ملاتړ وشي، افغانستان به د دغو محصولاتو له اړخه پر ځان بسیا شي. تعداد 20,000 شغل را سکتور آیسکریم در افغانستان ایجاد کرده و بیشتر از $120 میلیون هم در این سکتور سرمایه گذاری شده که یکی از سکتورهای هست که در حد خودکفایی رسیده در افغانستان. در این شرایط خراب یک جای کار مناسب برای مردم پیدا کرده. خواستیم از دولتی است که همینطور فابریکا در افغانستان ایجاد کنه تا موطنان ما مصروف کار و بار باشند. اخواد کارخونو خواندان حکومت د صنعتکارانو د ملاتړ په برخه کې په پروايي او ناغړي تورنوي. بعض ولایت های مرزی که با کشورهای همسایه اونا نزدیک هستند، ما با مشکلات مواجه هستیم. سرمایه‌گذاری که اونجا کردیم، این میال نمایندگی های ما بسته است که نماینده های خود ما را ما میخواهیم اعزام کنیم، روان کنیم به ولایت نیمروز مخصوصا که از ایران آیس کریم سرازیر شده و آیس کریم را اونا میارن سر قیمت میفروشن داخل نیمروز که میخوان که ما را با مشکل مواجه کنن که ما نمایندگی های خود را بسته کنیم. بله، خود افغانستان د صنایعو د ټولنې د مسؤولانو په وینا د آیس کریم د تولید کارخونو د ګڼو خلکو لپاره د کار زمینه برابره کړې ده. په افغانستان کې د سړکونو جوړېدل د نورو هیوادونو په پرتله دوه برابره ډېر لګښت اخلي. د کارپوهانو په وینا په افغانستان کې سړکونه په لوړ لګښت او ټیټ کیفیت سره جوړېږي او د ساتنې او څارنې لپاره کار نه کېږي. بل خوا د فواید عامې وزارت وایي دې وزارت پر سړکونو د ډېر لګښت د مخنیوي په موخه پراخ پروګرامونه جوړ کړي دي. په تیرو دیارلسو کلونو کې په هیواد کې $سلګونه میلیون د سړکونو پر رغولو لګېدلي دي، خو د لږ وخت په تیریدو سره دغه سړکونه بیرته ویجاړ شوي دي. ویل کېږي چې په افغانستان کې یو کیلومتر سړک تر $4 میلیون پورې لګښت لري. د سړک رغونې د برخې کارپوهان پر دې باور دي چې د سړکونو په تیره بیا د هیواد د لویو لارو عمر باید 40 کاله وي، خو په افغانستان کې د حلقوي سړک د ځینو برخو له رغېدو د 5 کلونو له تیریدو وروسته د دغو سړکونو ډیری برخې بیرته ویجاړې شوي دي. تمام پروژه ها به پیمانکارای داده شده که اونا اصلا توان از این ساخت سازه ندارند و در این یک اندازه پیمانکارا هم دست اول دست دو میشه. اخوا د ټولګټو وزارت هم د سړکونو د رغولو لوړ لګښت منی، خو وایي چې هڅې روانې دي په هیواد کې د سړکونو د رغولو لګښت رقم کړای شي. بعضی از شرکت های ما داشتیم که در سال های گذشته بدبختانه امو توانمندی و توانایی او پروژه ما را نداشتن ولی کار کردند که بعد از ارزیابی های دقیق از طرف وزارت فواید عامه صورت می گیرند. یو شمیر خلک د سړکونو لوړ لګښت په پام سره وایي چې د سړکونو د بیا رغونې ډیری تړونونه باید وڅیړل شي، ځکه په دغو تړونونو کې فساد شوی دی. د هرات ولایت د ښاروالۍ او ګمرک عواید د پام وړ زیات شوي دي. د هرات والي خلکو ته د دولت د حساب ورکونې په غونډه کې وویل د هرات د ګمرک په عوایدو کې تیر کال 3 میلیارد افغانۍ زیاتوالی راغلی دی. بلخوا د هرات ښاروالۍ توانېدلې ده چې په خپلو عوایدو کې 50% زیاتوالی راولي. د هرات والي د عوایدو د زیاتوالي علت له فساد سره مبارزه بولي. د هرات ګمرک په دغه ولایت کې تر ټولو ډیر عاید لرونکی دولتي بنسټ بلل کیږي. خو دوه کاله وړاندې دغه عایداتي اداره له زوړ سره مخ شوه او ویې نه شوای کړی چې هومره عواید راټول کړي چې تمه یې کېده. خو د هرات والي خلکو ته د دولت د حساب ورکولو په غونډه کې وایي پروسږ کال د هرات ګمرک توانېدلی چې خپل عاید 3 میلیارد افغانیو ته زیات کړي، چې دا شمیر د یو کال وړاندې په پرتله 10% زیاتوالی ښیي. عواید ګمرک در سال 1393 11 میلیارد بودن، نه 111 میلیارد است و در سال 94 و 14 میلیارد بالا رفت. د هرات د ښاروالۍ ادارې چې تیر کال تر نیمای پورې د سرپرست لخوا اداره کېده خپل ډیری عواید له لاسه ورکړي وه، خو د نوي ښاروال په ټاکل کېدو سره اوس د هرات والي وایي دغه اداره توانېدلې د تیر کال په دویمو شپږو میاشتو کې خپل عواید 50% چې $سلګونه میلیونه کېږي زیات کړي. ظاهرا دغه پیسې تر دې وړاندې د مفسدو کسانو لاسونو ته لوېدي.
که هم په دې غونډه کې د هرات والی او د یو شمیر دولتي ادارو چارواکو د هرات د خلکو لپاره د پراختیایي پلانونو د عملي کولو او بنسټیزو کارونو خبرې وکړې. خو د هرات یو شمیر اوسیدونکي په تیر یو کال کې د حکومت پر کار په نیوکې سره وایي چې د هرات ولایت دولتي ادارو په تیر یو کال کې د خلکو د ژوند د ښه کولو لپاره کوم اغیزمن او ګټور پلان نه دی عملي کړی. په هرات ولایت کې خلکو ته د دولتي ادارو د حساب ورکولو لړۍ پیل شوې ده او ټاکل شوې ده د هرات ولایت ټولې دولتي ادارې د خپلو یو کلنو چارو رپورټ د دغه ولایت خلکو ته وړاندې کړي. او دا هم سپورتي خبرونه. د هیواد کرکټ د ملي لوبډلې غوره لوبغاړی محمد نبی ساخیل د 2016 کال د تر ټولو غوره وکټ اخیستونکو د نوملړ په سر کې راغلی دی. د هیواد دغه ملي لوبغاړی توانېدلی چې د هند نړیوال شل اوریز جام سیالیو کې 12 وکټې واخلي. د نبی ساخیل تر ټولو غوره توپ اچونه د 12 منډو په ورکولو د 4 وکټو اخیستل دي. د وست انډیز پاتلولۍ سره د کرکټ د نړیوال جام له پای ته رسېدو وروسته د هیواد د کرکټ د ملي لوبغاړو محمد نبی ساخیل او راشد ارمان نومونه د نړیوال جام د تر ټولو غوره وکټ اخیستونکو د نوملړ په سر کې راغلي دي. په دغه نوملړ کې نبی ساخیل د 12 وکټو په اخیستو لومړی ځای خپل کړی او راشد ارمان د 11 وکټو په اخیستو له خپل هملوبډلې وروسته دویم ځای خپل کړی دی. محمد نبی ساخیل و راشد خان ارمان هر دویشان 12 و 11 وکت گرفتن و همچنان در دارت بالز، یعنی که توپی که هیچ رن سکور نشده یا دویش سکور نشده، دوم نبی ساخیل و راشد ارمان در مقام اول و دوم است. محمد نبی ساخیل 70 دارت بال انداخته و راشد ارمان 69. اخوا د افغانستان د کرکټ ملي لوبډله په نړیوال جام کې له ځلېدو وروسته د یو لړ لنډو تمرینونو او نامیبیا سره د دوستانه سیالۍ د ترسره کولو په موخه هند ته تللې ده. د سیالۍ ډیره مهمه ده. د سیالۍ ګټل پوره 60 پوینټونو سره د افغانستان ملي لوبډله ته ډیره زیاته اړینه تر څو موږ کولای سو کومه تګلاره سي د ټیسټ حیثیت د حاصلولو لپاره غوره سوې د نړیوال شورا له طرف نه هغه ترلاسه کړو. د هیواد د کرکټ ملي لوبډله د اپریل میاشتې په 12 نیټه په یوې نړیوالې 4 ورځنې لوبه کې د نامیبیا پر وړاندې د لوبې ډګر ته وځي. او د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې غړی حمید حسن د برېټانیا او بنګلادیش د کرکټ کلبونو په غوره بالرانو کې خپل نوم ثبت کړی دی. د هیواد دغه بالر 28 کاله وړاندې په ننګرهار ولایت کې نړۍ ته سترګې غړولې او اوس مهال په نړۍ کې یو له وتلو کرکټ لوبغاړو دی. There he goes straight back into the attack and yes که څه هم حمید حسن په کرکټ لوبه کې د خپلې کورنۍ له خوا نه دی هڅول شوی، خو د سپورت ته دوام ورکړی او لوی بریالیتوبونه یې خپل کړي دي. نوموړي د لومړي ځل لپاره هغه مال د خلکو پام ځان ته راوړی و چې په 2006 کال کې د برېټانیا د MCC لوبډلې په جوړښت کې د لوبې ډګر ته ووت او د کرکټ نړۍ د وتلو څیرو له ستاینې سره مخ شو. حمید حسن د افغانستان لپاره په لومړي ځل په یوې ورځنۍ لوبه کې په 2009 کال کې د نړیوال جام د لارموندنې په سیالیو کې د سکاټلند پر وړاندې د لوبې ډګر ته ولاړ او په شلو ورځو لوبو کې په لومړي ځل په 2010 کال کې د افغانستان لپاره د ایرلند په وړاندې لوبه وکړه. هغه په دوو سیالیو کې د 300 وکټو په ترلاسه کولو سره د دویم غوره لوبغاړي نوم خپل کړ. که څه هم په هغه کال کې د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې ونه کړای شول چې نړیوالو لوبو ته لاره پیدا کړي، خو په یو ورځنیو سیالیو کې ښه مقام وګاټه. حمید حسن د 2010 کال په شلو ورځو سیالیو کې چې په ویست انډیز کې ترسره شوې پیاوړی رول درلود. افغانستان په دوو سیالیو کې خپلې دواړه لوبې وبایللې، خو حمید حسن د هند او سویلي افریقا پر وړاندې لوبو کې ښه وځلید. په 2010 کال کې د سکاټلند پر وړاندې لوبو کې حمید حسن د افغانستان په بری کې مهم رول درلود. په لوبو کې د حمید حسن ښه ځلېدو ته په پام سره هغه په دوو نړیوال جام سیالیو کې د افغانستان د کرکټ د ملي لوبډلې ملتیا وکړه او په 2010 کال کې یې په آسیایي لوبو کې د سپینو زرو مډال وګاټه. حسن په 2011 او 2012 کلونو کې د فیصل بانک په شلو ورځو سیالیو کې د افغان چیتاس لوبډلې لپاره لوبه وکړه. حمید حسن په 2012 کال کې د 40,000 ډالري تړون په کولو سره د بنگلاديش له بریسال برنرز
لوبډلې سره یوځای شو. هغه په 2014 کال کې یوازې په یوې آسیایي لوبې کې ګډون وکړ او ښه پایله یې ترلاسه کړه. په 2010 میلادي کال کې د سکاټلند پر وړاندې له شل ورځو لوبو وروسته حسن پر یوه غوره افغان بالر بدل شو او په حساسو لوبو کې د افغانستان لپاره وکټ ترلاسه کړې. دغه ملي لوبغاړی په یو ورځنیو لوبو کې په یو دېرشو سیالیو کې د افغانستان لپاره شپږ اتیا منډې کړې دي او په شل ورځو لوبو کې په یوویشتو لوبو کې د افغان لوبډلې لپاره 50 منډې کړې دي. حمید حسن په هند کې د 2018 کال په نړیوال شل ورځ جام سیالیو کې په تیره بیا د ویست انډیز او سویلي افریقا پر وړاندې ښه وځلید. همدې سپورتي خبرونو سره از مو خبري ساعتم پای ته رسیږي. ساسل پاملرنې مننه.